او اثر دغه شعرونه خو د ډاکټر امین تنها دي. هغه وایي چې ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی، امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی. ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی، امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی. او دا خلک په څنګه د رڼا سره په لاره ځي، دوی خو د تارکولو په سړک ایمان راوړی دی. دلته کې د خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي، دلته کې جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی. دلته کې د خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي، دلته یو جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی. چا چې دا امن بیرغونه پورته کړي دي، پټ پټ دغه ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی. چا چې دا امن بیرغونه پورته کړي دي، پټ پټ دغه ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی. ټوله ورځ د مینې وظیفه او تذکره کوي، وګوره تنها په کوم مسلک ایمان راوړی دی. ډاکټر خالق زیار صاحب ذکر هم وکړو، نو هغه شعرونه خو هغه صاحب شاه صابر صاحب ته یې لیکلي وو. هغه ویل چې زما یاره صابره، ای د ژوند د سیالو سیاله، ای د فتح کاروان میره، ای د ننګ غیرت مثاله. ته خو ځوان وې بوډا نه وې، سر دې تورو برید دې تورو. ته خو ځوان وې بوډا نه وې، سر دې تورو برید دې تورو. څه قیامت په راغلی که ژوندی وې او څو کاله، هم د دغې شپې ماښام و چې ډېر څه دې راته ووې. هم د دغې شپې ماښام و چې ډېر څه دې راته ووې، خو ته ګوره دا دې نه وې چې زه تلونکی یم بېګاله. نه دې سر ته ټلیفون شته، نه دې ور شته، نه کوڅه شته. زه دې څرنګې خبره کړم د خپل زړه د خاله خواله. ما او تا همیشه یو ځای، هم جړلې هم خندلې، اوس په څو ګورم خنداله، اوس په څو ګورم جړاله. ستا اروا مړه وه یاره جیب دې تش و خو نواب وې. ستا اروا مړه وه یاره جیب دې تش و خو نواب وې. ستا شړی داسې شړی وه چې غوریزه وه د شاله. د تیارو د سر دښمن وې ته شعور وې ته رڼا وې. د تیارو د سر دښمن وې ته شعور وې ته رڼا وې. تا به څنګه سړی هیر کړي د پښتون د کور مشاله. نور دا ژوند دی جنجال شوی، سهار یو غم ماښام بل غم. خدای بس دی زیار هم واخله، زیار هم خلاص که د جنجاله. دا د ډاکټر خالق زیار صاحب. څنګه چې یم ستا صاحبه، داسې شه زما صاحبه، لږې خوره خو تلې خوره دا مې بابا صاحبه. څنګه چې یم ستا صاحبه، داسې شه زما صاحبه، لږې خوره خو تلې خوره دا مې بابا صاحبه. خپل کړي په ما راړئ راشه د کاکا صاحبه، خپل کړي په ما راړئ راشه د کاکا صاحبه. خدای که وایي څه غواړې غواړم به تې تا صاحبه، بس ته نیازه خان شه ته پاتې د دنیا صاحبه. او ژوند ډک ته خمار ساتم، ژوند ډک ته خمار ساتم، پټ په زړه کې یار ساتم. لوی واړه مې پیژني ستا د کلي لار ساتم، لوی واړه مې پیژني ستا د کلي لار ساتم. ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم. څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم، څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم. خیر خبر د یار راوړي خیال به د ریبار ساتم. هر څوک خپله خوري او سکي څه له چا کې کار ساتم، هر څوک خپله خوري او سکي څه له چا کې کار ساتم. اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم. را بشي نیازک زما غر چینا او چنار ساتم. مننه. را بشي نیازک زما غر چینا چنار ساتم. بس دغه شعرونه یې نو چې هغه دوه کسان واورېدل نو دغه ټول ورپسې لاړل، خو په هغې خوا پسې ګورئ اور هم مړ دی. په دې غوښه پسې اور مړ دی ګرانه، په دې غوښه پسې اور بلول غواړي. ګرانو ملګرو مونږ راغلي یو کمراټ ته. دا د کمراټ غرونه دي، سیندونه دي، ابشارونه دي او ښکلي ښکلي دوستان دي، یاران دي او بلا خوند دې وکړو. خدای دې وکړي چې داسې ملګري د هر چا پیدا شي. دا زه بار بار وایم او ځکه یې وایم چې خواخوږي ملګري پیدا کول پکار دی. د یو بل نه زړه بدول نه دي پکار، د یو بل سره مینې پیدا کول غواړي، دغه مینه خورول غواړي او زموږ په شان ګرځېدل غواړي. نو کمراټ دی، ښکلی موسم دی، یاران دي، دوستان دي
او د سیند دغه یخې اوبه دي چې مخ ته ور واچوې نو بل شانته کې کیفیت په سړي حاوي شي